ازه تل خوشاله يم په هیګي ولي ازکه چې د هیچا څخه د هیڅ تمنا لرم تم کول همیشه زله کون کی وی جوان لاندای ل جوان سره مینه پکار ده خوشاله اوسه خاص د ځان لپاره جوان وکړه او مخکې لدې چې خبرې کوي وغوونی سه مخکې لدې چې لیکل وکړي فکر وکړه مخکې لدې چې خرچه کوي عاید ولره مخکې لدې چې دعا کوي بخنه کوا مخکې لدې چې پچا گزار کوي په ځان کې احساس کړه مخکې لدې چې نفرت وکړي مینه وکړه جوان همدا دی احساس ولره ژوند وکړه او خوند ترې وهله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.